راغلاس پرونه باندې لنجي به سره زما سره ډیره ګرانه درنا با استعداد تینا جانا او اوګي وردګ ناسه ده خا اوګي وردن وردګ نه به اجازه شما استاد یک سوال دارم سوال امو تو شاخدار شاخدار امو تو بمبار امو تو یک سخت خوم اوګي جانې پختنه می دادم خوره کې تاسو ډیر خدای به خیر کا خا ډیر خسري پور سوړې سیدا همیشه می کتلی دی او دی افغانی پیغلی د پاره چې سینم کمی او دغه مشکلاتو کې باندې راوزی او ډور ریپورت جوړول اسانه خبره نه ده سیدا خوره کې خود دی افرین ډیر خکار کړی زه پختنه دا لرم چې دا ستا ریپورت یوازې په کرکټرز باندې یا د کرکټ په لوبغاړو باندې ولی ځکه چې ورور دې پکې چې زه هغه قضیه را وڅېړم هغه قضیه چې یعنی د خلکو ترمنځ ډېرې عامیانه نه وي ډېرې عامې نه وي لکه زما لومړنی ریپورت چې و په راشد خان باندې و چې هغه ډېر زیات ریاکشن یې درلوده د خلکو چې ته زموږ یا د پاکستان یې نو ما په وروستیو کې داسې خبر هم لاسته راوړ چې راشد لږ خفه غوندې دی نو ما د دوی نه بخښنه هم غوښتله ځکه دا میډیا ده څومره چې زه راشد پېژنم په دې ټول پلیرس کې خدای پیژندل هغه سیزت ورکړی ده ډیر غټ زړه لري ډیر د ښایسته سوچ او فکر مالک دی څومره پلیرس چې زه پیژنم نو په هغې کې خدای پاک راشد ته ډیر غټ زړه ورکړی ده هغه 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 یا بې وجه دی چې هغه ډیر بهر د خلکو سره د پلیر سره انټرنیشنل پلیر سره نو هغه ته معلومه ده چې باید څنګه بیهیو کړم او خلکو ته رسپانس څنګه ورکړم ډیر ډاون ټو ډیر خاکساره لګ تاسو کرکټ پلیئرز یا په کرکټ باندې یوازې زیاتره رپورټ په دې جوړوئ چې تاسو داسې غواړئ چې د خپل لاله چې خفه شوی او دا داسې یو دا چې دا د دې ملک دی که د هغې ملک دی نو ولې منګه نام خو دونه خ فری فایټرز لرو منګه تیکاندو دره او دا نړی خو هغه سي توجه ته د وګي ورځګ نشته دی یا خو په د خپل ورونه د کرکټ کې چې کوم دی ډیر ګران دی امکان نه هره دی نوې چې هو تک هم شاید خبرونه وګوري په ولی هو تک ما ډیر زیات راپورونه جوړ کړی حتی دا کوم انشي ما په ولی زګه خو مبارز خفه دی تا نه بس وای په ما دې نه ریپورټ وکړي مبارز خو ته وایم کرکټ سره لیوالتیا ډیر زیات ډیر دغه وجه دا ده چې زه غلط نه یم تاسو هم یو وخت غوښتل چې د کرکټ لوبغاړی پاتې شوی یو بلکې او که اوس هم ټیم جوړ شي نو اوس که جوړ شي فکر نه کوم چې لاړه شم ځکه لاره مې بېله شوې ده او زما جرنالیزم خاطر رالی جرنالیزم طرف ته ده لیکنو طرف ته ده تحصیل طرف ته ده آلی یک غزل هندی بشنویم از شما بیشتر برتان وعده دادم که یک از خواهر صاحب چون مکتب از او را پیش میبرم مکتب بسیار زیباست از خواهر صاحب نصرت فتحعلی خان یک پارچه برتان پیش میکنم قسمت میں میری چین سے جینا لکھ دے تو بھی نہ کہیں میرا سفینہ لکھ دے جنت بھی گوارا ہے مگر میرے لیے اے کاتب تقدیر مدینہ لکھ دے غم ہے یا خوشی ہے تو میرے زندگی ہے تو Okay.
وجه دوستی ہے تو میرے زندگی ہے تو میرے زندگی ہے کتنا حج نبی ہے علی، آلا، دماغ لو بیتر استانی کی گو دماغ کمی خواتم؟